سواد سید شریف کې د ترقیاتی کارونو مشر او د صوبایي اسمبلی غړی فضل حکیم خان خبري غونډه کې سابقه وزیر اعلی اکرم خان دورانی د وزیر اعلی محمود خان په کور کې د بندولو بیان په سختو ټکو کې غندلی او دا خبرې په ډاګه کړې ده چې وزیر اعلی محمود خان د صوبې منتخب وزیر اعلی دی. خو د اکرم خان دورانی دغه نامناسب بیان سره د ملکنډ ډیویژن او د صوبې اولس زړونو ته تکلیف رسېدلی په کوم چې هغه لا معافي غوښتل پکار دي. ما ته ډېر افسوس دی چې دی په دې اسمبلی کې دنده ده دغه کوي چې خپل لکه پی کې چیف منسٹر ته وایي چې زه به تا په کور کې بند کړم. نو زه ډېر زیات افسوس زموږ کارکنانو ته ډېر زیات دکھ رسېدلی ده. لکه پی کې خلکو ته ډېر دکھ رسېدلی ده. قبایل خلکو ته ډېر دکھ رسېدلی. کم از کم دورانی صاحب تعالی نه وکاره او هغه وخت ستا تله دی تا چې خلک کم په کورونو کې بندول. 2002 د خپل چیف منسٹر ته دا خبره کې مهرباني وکړه دوی ټول کے پی کے نه معافی وغواړه. دا تا چیف منسٹر ته نه ده کړی، تا د کے پی کے یو عوام فضل حکیم خان زیادہ کڑا چې اوس هغه وخت تلې دی چې سیاستدانانو با اقتدار غلط استعمال کوو، خلک بی په کورونو کې بندو. ولې د عمران خان سیاست اوس په غلو باندې ځمکه تنگ کړې ده او دغه خلکو سیاست یې همیشه لپاره ختم کړی. په کوم اسلام ته خطر ده، کوم مل ته خطر ده؟ زه تا دا خبره کوم چې ته ملک زه چې ته راضی او حکومت گزارم د دې خلکو لپاره ته حکومت گزارې کوم چې په جیلونو کې پراته دي. ولا قوم وخخوري هغه ورځ یې شو، هغه ورځ ته حکومت گزار کړو چې په کم لال مسجد کې کم عشر جوړو، هغه ورځ تاسو کم ځای و چې تاسو خلک نه بندول. هغه وخت تلی دی، ان شاء الله دا عدل حکومت دی، دا د انصاف حکومت دی. موږ د عدل دعوه کړې، موږ د انصاف دعوه کړې. په کم ورځ چې موږ عدل ونه کړو، انصاف ونه کړو، موږ د دې سیټونو باندې سر وړو، یو سیکنډ کینو. فضل حکیم خان دا هم ویلی دی چې وزیر اعلی محمود خان یو ایماندار وزیر اعلی دی او د هغه ښه حکمت عملی د مخالفینو نه وار خطا کړی دی. نو ځکه اوس د خپل سیاست بچ کولو لپاره مخالفین مختلف حربې استعمالوي. ولې دغه خلکو سیاست په آخري سلګو کې دی او ډېر زر به دغه مخالفینو سیاست همیشه لپاره په خاوره کې خاوره شي. سید الرحمن، خیبر نیوز، سید شریف، سوات.